بسم الله الرحمن الرحیم. قدر ملیدونکو السلام علیکم، ښه ورځ ولرئ. الله تعالی دې وکړي چې نن ورځ مو په خوښۍ سره پیل کړي وي. نن د صدای شما یا ستاسې غږ په خپرونه کې د تاسې هغه ستونزې له ځانه سره اخلو چې تاسې په کومه سیمه کې کوم ولایت کې امنیتي ستونزې لرئ یا چیرته مراجعه کړي مشکل مو نیال سوی، نو له موږ سره یې شریک کړئ دې خپرونې له لارې، تر څو موږ له اړوند مسؤلینو سره شریک کړو او مشکل مو حل سي او د حل لارې ورته پیدا سي. قدرمن لیدونکو، صفر اویا یو سل یوولس څلوېښت نوي باندې کوئ سئ اړیکه ونیسئ تر څو له موږ سره واصل سئ. که موږ سره اړیکه نیسئ نو صحیح ځای ځانته انتخاب کړئ او د ټلویزیون غږ مو کم کړئ تر څو په صحیح توګه تاسې غږ زه واورم. بلې، یو اړیکې ته به ځو. بله، السلام علیکم. زنده باشین. اسمتان از کجا به تماس شدین؟ رومال هستم، اشار کنم به تماس شدین. بفرمایین رومال، مشکلتان؟ همین گزارش شهری که هست گفتم از روز جمعه بود، یعنی من تکراری مانده میره، یعنی نوایش نشتم. تشکر است تماستان. په بار بار تاسو ته وایو د خپرونې موضوع مو د امنیتي ستونزو په اړه ده. تاسو کوئ سئ له موږ سره د امنیتي ستونزو په اړه له موږ سره خپل ستونزې شریک کړئ، یا صفر اویا یو سل یوولس څلوېښت نوي باندې اړیکه ونیسئ تر څو له موږ سره وصل سو. زه به بلې اړیکې ته. بله، السلام علیکم. بله، السلام علیکم. محمد څنګه خیر؟ خیرات دی، خرابي ده. ډېره مننه. نوم له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ زه احمدشاه یم، د کورتنګي نه خبر کوم. احمدان صاحب، تا سره ما دوه وخته مخکې خبره کړې وه، ما ته تا ته به تلیفون کوم. زه زنګ وهم او ته تلیفون واچوې. دوه لکه زنګ مو ورته وویل چې ته نکړه. ډېره مننه. خو چې کار کېږي وکړه چې نه کړه، هغه مخنۍ دولت نه خلک مه غوله. ورور، ځینې ستونزې دي چې موږ له حقوقي ستونزې له موږ له خپله مسؤلیت تاسو سره اړیکه نیسو، اما تاسې ستونزه په اوضې پورې تړاو نه لري، نو تاسو کوشش کوئ بیا هم هغه اوضې ته مراجعه وکړئ. نو تاسې ستونزه حقوقي وله، تاسو ته ما لارښوونه وکړه، تاسې به لاړ سئ د حقوقو ریاست ته به مراجعه وکړئ. اما تاسې غواړئ چې د اوضې له لارې سي، اوضې صلاحیت د حقوقي مسلو نه لري، نو که جزایي موضوع د اوضې له مسؤول سره موږ اړیکه ونیوله، نو هغه ویل چې دا حقوقي مسله، نو تاسې به بخن سره لاړ سئ مراجعه وکئ حقوقو ته. نو په همدې خاطر تاسې ډېر ټلیفون کوو. زه به یو بلې اړیکې ته. بله، السلام علیکم. آریانا؟ بله، مهرباني. تلویزیون آریانا؟ تلویزیون آریانا است. لطفا انیسا به تقاوت هم یک برآورده در اینجا یک از هم نفرهای تقاوت بخواین، یک گپ بزنن. مشاور هم دو سال فتر هم فوت کردن. تشکر از تماس تو. تقیف دارم امیره یک تلبیسه در از انیسا به تقاوت هم یک گپ بزنن. لطف کنین شما. تشکر از شما. من با پدیارم بله علی کب تبالرسو. بله، السلام علیکم. بله، بلی اړیکې ته ځو. بلی، السلام علیکم. الو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني. ای تلویزیون غږ مو کم کړئ. بلی، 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 سلام، مهرباني، تاسو غږ زاورم. بلی، زه به تاسو ته په واضح ووایم، ځینې ورونه دې سه اړیکه نیسي، ځینې هیوادوال دې سه اړیکه نیسي. وروسته له خپرونې موږ هغه سره اړیکه نیسو، خو د هغوی موضوع اوضې پورې تړاو نه لري. بیا هم تاسو ته یادونه وکړم، حقوقي معاملې په اوضې پورې تړاو نه لري، د حقوقو ریاست دې لپاره ځانګړې ده. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه جوړ تکړه؟ ډېره مننه. نوم مو له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ د نورستان ولایت د ومو ولسوالۍ نه مې اړیکې نیولې. مهرباني ورور، نوم دې راته ووایه ګرانو. نورستان ولایت نه مې نوم دې ووایه. نوم نورستان ولایت نه دې اړیکه نیولې. ګران ګورکزی. مهرباني ورور. ګورکزی، مهرباني. بله، اورم دې ته غږ. ټلویزیون غږ دې کم کړه. سلام، سره اړیکه نیسئ له ما سره، د ټلویزیون غږ مو کم کړئ تر څو په صحیح توګه زه تاسو غږ واورم. بله اړیکه ته ځو. بله، السلام علیکم. احمدزی صاحب، تا زما مسله بیخي اورېدلې نه دي. ته ما
مخکې د اړیکه ونیوله وروره، بل اړیکه ته به ځو. بل السلام علیکم. بله سلام، مهرباني تاسو غږ زاورو. بله بله اړیکه ته ځو. بله السلام علیکم. الو سلام علیکم. وعلیکم سلام، مهرباني. نوم مو لکوم ځینې اړیکه نیو. الو سلام علیکم. د ټلویزیون غږ مو کم کوي. الو اورم تاسو غږ مهرباني. بلې اړیکه ته ځو. بلې السلام علیکم. الو اورم تاسو غږ مهرباني. اورې غږ اورم مهرباني. بلې اړیکه ته ځو. بلې السلام علیکم. بلې السلام علیکم. زنده باشین. صدای تلویزیون تنه کم کنین. تلویزیون آریانا. صدای تلویزیون تنه کم کنین بفرمایید. بله اړیکه ته ځو. بله السلام علیکم. کلم سره اړیکه نیسئ، د خپل تلویزیونو غږ مو کم کړئ تر څو په صحیح توګه تاسو غږ واورم. بله اړیکه ته به ځو. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. بفرمایئ، از کجا به تماس شدین؟ له اسمی نهی نیمې اړیکه نیولې. غوښتل مې چې له عمارت اسلامي نه دا پوښتنه وکړئ چې د بندیان اته میاشتې کېږي، مونږ یو بندي لرو خو مخکمي نه کېږي. ولې کومې اته میاشتې نیمه اړیکه نیولې ده؟ او ډېره مننه له اړیکې نه، مونږ به دا پوښتنه وکړو. بل اړیکه ته ځو. بل السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه. نوم مو له کوم ځینې اړیکه نیولې؟ د هرات نوم اړیکه نیولې. نوم دې راته ووایه ګرانه. د هرات. اړیکه یې پرې سوه. بل اړیکه ته به ځو. بل السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه. نوم مو له کوم ځینې اړیکه نیولې؟ کلم سره اړیکه نیسئ، صحیح ځان ته انتخاب کړئ تر څو تاسو اړیکه پرې نسي. بلې بلې السلام علیکم. بلې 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 السلام علیکم. مهرباني. زنده باشین. از کجا به تماس شدین؟ از خیرخانه. در کجا مشکل دارین؟ در ولایت کابوس مشکل داریم. بیتر شده از زمین خیده شده از جور شده از پس شوری خرابش کرده است. آن ما جوری بکنیم باز نمیمانم. میگو توی زمین اصلا نیست. غاصبین میگو توی زمین علاوه. شکر از تماستان. دغه ورور ته به مونږ وایو د کاپسا له مسؤلینو سره به مونږ خبرې وکړو، د سره به وروسته د خپرونې اړیکه ونیسو. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیره. ډېره مننه. نوم مو له کوم ځینې اړیکه نیول؟ ډېره مننه بچه وروره، مهرباني. څه ستونزه؟ تا غږ اورم مهرباني. بلې اړیکه ته به ځو. بلې السلام علیکم. السلام علیکم ګران ورونه. ډېره مننه. نوم مو له کوم ځینې اړیکه نیولې؟ وزیر احمد یم صاحب، له خپل زمانخان نه مې زنګ وهلی. ډېره مننه وزیر احمد وروره، مهرباني. څه ستونزه مو که چېرته لیدلې وي له مونږ سره یې شریک. څومره د مخکې مې زنګ درته وهلی و، دغه د موټرو د اسنادو په اړه مې پوښتنه کوله. یا خو دا زه اوس نوی بایومتریک یم، نه دغه په اړه نه. اوس زما د موټر جواز خلاص شوی ده، نېټه یې ختمه شوې ده، او موټر مې د هرات ته لېږده. په دغه باره کې تاسو مهرباني وکړئ ترافیکو سره د مونږ دا مسله شریکه کړئ. وزه لازم ته عین ترافیکو ته د هرات ترافیکو ته راشم، زه مې د موټر اسناد نه وکم. هرات کې زما بلد مې بیا به زما هلته بیا وافته تېرم، زه مې د خپل
موټر اسناد نه وکم دا د کابل په طرف کې ټول نه ولکې نه وکي دا خو مثلا ټول درلې یو بل ترلې یو حکومت دی افغانستان ډیر مننه من به دغه موضوع د ترافیک له عمومي رئیس سر شریک کو بیا به تاسو ته هم د پنځم پرز بیرته د پښتنې جواب وایو ډیر مننه لاړ کینم بله بلیاری کی تبزو بلی السلام علیکم سلام علیکم احمد زای صاحب و علیکم سلام مهربانی نو ملکم جن ماری کنی و شیر محمد مد لوګر دا احمد زای صاحب ډیر مانا شیر محمد اورور مهربانی دغه د متقاعدین په اړه کی معلومات کا دغه خدا کیسه د خبره کده کی یو مسول قسم راغخته و چې دغه سره د مخبر ما کومه اداره کی کوم ذکر د متقاعدین استاد دنه د کابل د کابل څخه دا بازار کې ماړه کوم مسلم راغخته و چې دا خبره څه وای ډیر مننه ان شاء الله بله السلام علیکم بله بله تاسو ښه غواړم مهرباني قدرمن لیدونکو موږ به د پنځم پرز د تاسو د کوم پښتنې سلمون سره کوم موضوع شریکه کړی د پنځم پرز به بیرته دغه ته جواب درته ان شاء الله وای بل اړ کی ته وزو بل السلام علیکم بله وعلیکم السلام روزان بخیر جوړی ډیر مننه نو ملکم جن ماړی کنی ولی نوم می عبدالمنان د کندهار ولایت د سپین بندر کې اډیس ډیر مننه مهرباني عبدالمنان اورور لمون سره امنیتی ستونزې په اړه خپل نظر شریک کړئ کوم موضوع یې موږ ستونزې خدا به زغه ترانسپورت کې تاسو په موږ لا غوښتنه ده چې موږ شان موږ به ډیر دی اډمي سیکشن یې ډیر زم را ته وخه دا دای سره غټه کې د سپین بولدک کې څنګه د سپین بولدک په سیمه کې تاسو ولې سي ډیر ستونزې ده کندهار لسم او زده د سپین بولدک اډا ده دا دی چې اډا یې سره ته غټه کې ډیر مې ډیر دی ټاکش نه ده ډیر مې لاړ کینم بلې اړ کی ته بزو بلې السلام علیکم بله بله سلام مهرباني تلویزیون غږ مو کم کوي بخیر شنو نمستین زنده باشین اسم تان از کجا به تماس شدین چرا همه این غمگی نمانده این یک توی یک آن شاد باد بانیم که همه غمگی رو نمانده این اینجا تشکر از تماستان بله بله اړ کی ته بزو قدرمن لیدونکو تاسو کوی سي د امنیتی ستونزو په اړه لمنګ سره خپل موضوعات شریک کړئ تر څو لاړون مسولین سره موږ شریک کوو ستونزې مو حل سي د کابل په ولایت کې کوم ستونزې په اوزو کې او لسوالیو کې او بلکې په نور ولایت کې تاسو د ستونزو سره مخامخ شوی یاست لمنګ سره شریک کړئ تر څو اړوند مسولین سره شریک کوو رسیدګي درته کې په اړې کې تبزو قدرمن لیدونکو د ځینې ورونه شاړي کني سي د تقاوت په اړه منګه څونه مخکې هم د تقاوت ریاست نه ځینې مسولین راوختي او غوی تاسو ځوابونه ویل بیا به هم د ایتاس موضوعات منګه له اړوند مسولین سره شریک کو ستوم رسیدګي ورته سوی بلکې هغه کسان سره مخکې تقاوت ریاست کې کارټون لرو دل او دوی سافټول په دې اړه بیا د بایومټریک پروسه روانه ده تر څو چې د ختم نه سي دغه پروسه نو تر هغه پورې معاشات د تقاعد متقاعدین نه ورکول کی یعنی شپږ میاشتو معاشات کسان ته ورکول څه چې دغه سیستم نفاس ول او نور ته معاش معطل ده تر هغه پورې چې د بایومټریک سیستم نه پال سوی یا دغه نه ختم سوی اړی کی ته بزو که لمنګ سره ساړی کني سي چې ځای ځان ته انتخاب کوي تر څو تاسو غاک په سي توګه وورو صدای شما یا تاسو غاک خبرونه د تاسو ستونزې اوري او اړوند مسولین سره شریکي دي پنځم پرست تاسو د دغه خپلو
ستونزو دی حل لارو خاطر باندې خپل جوابونه ترلاسه کوي او اړوند مسولین راځي پروانې ته او تاسو ته ځواب وایي. په تېره اونۍ کې هم تاسو د پروان ولایت امنی قمندان صاحب موږ سره په خپرونه کې ګډون کړی نو هغه هم د پروان د ولایت په اړه تاسو ته معلومات درکړي کې ته به ځو. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ جوړه په خیر خدمت. ډېره مننه. نوم مو لکوم ځینې مو اړیکه نیولې. محمد نسیم د روزګان ولایت د دراوت ولسوالۍ. ډېره مننه نسیم وروره، مهرباني. ستونزه مې دغه د شهیدانو مجدینو د ریاست په اړه دغه ته چې موږ ورته نه یو سم ځواب راکوي، نه یو سمه خبر راته راکوي. زموږ د لوړو مقاماتو په دا هیله او ارزو ده زموږ راور وکړي تازه راسان شي. ډېره مننه له اړیکې نه. منګه د شهدا مالینو وزارت بیان لزان سر پخپرون کې څونه مخ کې لرده، هغه په دې اړه تاسو ته ویل چې بایومټریک پروسه روان ده. نه پم دې خاطر منګه د هغه جواب نه درکو. نو د شهدا مالینو وزارت بیان په کلک تاسو ویل چې بایومټریک سیستم بیا روان ده مخ کې، او څوک مثلا ځینې کسان له زورواکۍ نه استفاده کړې او ګټه اخیستې، یو کس شپږ کتابچې لرودلې. ما اوس په همدې خاطر چې موږ تثبیت کړو واقعي کورنۍ چې هغه د شهدا او کورنۍ دی او د معلولینو د هغه تثبیت سي او هغو ته معاشات ورکول سي، یا میاشتنۍ یا کلنۍ معاشات ورکول سي. نو په دې اړه باندې بایومتریک پروسه روانه ده. اړیکې ته به ځو. بلې، السلام علیکم. السلام علیکم. ډېره مننه. نوم مو له کوم ځینې مو اړیکه نیولې؟ حافظ الله مې پغمان ولسوالۍ نه مې اړیکه نیولې. ډېره مننه حافظ الله ورور، راز دې په خیر، مهرباني. سلامات اوسې. یو شکایت لرم. مهرباني. ولسوالۍ څخه یو شکایت لرم. دغه په کلیوالو کې کلو کې یو تاسو یو بد سړی پیدا کېږي چې په هغه کلی ټول ورته خفه تنګ وي. نو بدون د کوم ثبوت نه، کوم بدون د کوم شاهد نه، یوه عریضه په یو نفر کوي، بل عریضه په یو نفر کوي. تاسو سړی چې دغه ولسوالۍ کې پیژندل شوی، بیا هم دا خلکو ته جزا نه ورکول کېږي. کلیوال په تکلیف کېږي، هغه پسې جلد نیکل کېږي، څو ورځې د ټي پسې سرګردان وي. بیا لغه مثلا تور مثال یوه مسله چې حل شي، بیا بله ورځ ولایت کې عریضه کوي، بیا یې راوړي وي. نو چې په دغه ارتباط باندې دغه ولسوالۍ باید دغه کسان پېژندل شوي کسان یا ثبوتي وغواړي، یا شاهدي وغواړي، او یا دو ته یو جزا ورکړل شي تر څو دا کلیوال په تکلیف نه کړي. ډېره مننه له اړیکې نه. موږ به دغه موضوع پغمان ولسوالۍ له مسؤلینو سره شریک کړو. بلې اړیکې ته به ځو. بلې، السلام علیکم. بلې، السلام علیکم صاحب. صبح شما بخیر. صبح شما بخیر. اسمتان از کجا به تماس شدیم؟ تشکر، دگروال تیمورشاه هستم. شما را از شهر کابل زحمت میتون. سلامت باشین. پس از اون قربان چا ما کسایی هستیم که وابسته به هیچ کسی نبودیم، صرف به خدمت مردم خود، از مردم خود برخواسته بودیم، در خدمت مردم بودیم. ما را گپ داده میدن که نه به این هفته تقاعدتان اجرا میکنیم، در این هفته میکنیم. خود ما را بازی داده میدن، مسلمان خود دروغ نمیگه پدر، کلی ما الحمدلله مسلمان هستیم. اگر همی معاش ما را تقاعد ما را نمیده، به خدا مل کرای خانه ما قرضدار هستیم. اگر همی معاش ما را نمیده، با ما ویزا و پاسپورت بده، همی کل معاش ما از همی ها باشه، خود ما را بگو دگه بلیاز خدا از خدا بترسین، ما را قاضار ندین. تشکر. از کدام میداره؟ شما در کدام میداره وظیفه داشتین؟ کدام وزارت داخله؟ تشکر از تم هستم. قربانت برد. بلی اړیکې ته به ځو. بلی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني. نوم مو له کوم ځینې مو اړیکه نیولې؟ څنګه یې؟ خیر جوړې. تکړه په خیر یې؟ ډېره مننه، ورځ مو په خیر. نوم مې شېرمحمد دی، دوامه ولسوالۍ نه یم. دوامه ولسوالۍ کې ټول ګډوډ دی، حساب کې فاصل. دغه ولسوالۍ نوم خو ماما ولسوالۍ نوم ما هم نه وایو واورېده. بله، بله اړیکې ته به ځو. بله، السلام علیکم. سلام نو نه چې له تاسو تاسو ریډن کوردن کو ته ورې چرو جوړ او سب جامه پتا نه. ډیر مننه له اړیکې نه. نو مو له کوم ځینې ماړی کني ولې؟ فضل حق ترابی ما د لوګر مرکز نو ساړی کني ولې. ډیر مننه ترابی صاحب، مهرباني. د یو کوچنی شکایت لرم، خو دې ورته چې ورته مسولین توجه وکړي. ان شاء الله، مهرباني. شریکې کلمه سره.
افغانستان د ملي اردو مسؤلیت او برسمل یم. اوره می تاسو غږ د افغانستان د ملي اردو مسؤلیت برسمل یم او د اوسن ډیر خلک پیژني، خو زه چې کله د دې کوم ادارې ته شوبې ته ځم نو مخکې نه مخکې نه زما کوم بدري چې دغه سي وایي دا مشکلی په نظام کې وو. غږ دې صحیح نه اورم که صحیح ځای ځان ته انتخاب کړې وروره. اوس صحیح شو؟ بلې اوس صحیح شو. مزل زما یو چا سره جنجال ده په ایران کښې، یو څو چاقو ویلی وم. اورم ای تا غږ. نو چې کله امیر صاحب جنایي ته ورځم نو هغه نه مخکې دی ځي هلته ورته وایي چې دا مخکېني نظام کس ده. پلوگر ولایت کې ډېره من مستقیم د کوم کسان چې ما سره چلند کوي مستقیم ورسره ځم، مستقیم انتقاد پرې کوم. مرګر د الله جل جلاله د لاسه ده. ډېره مننه له اړیکې نه. انشاءالله موږ به په دې اړه مسؤولینو سره خبرې وکړو. بلې اړیکې ته به ځو. بلې السلام علیکم. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم مو له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ صفت لاین دی پنځه مې ځای نه مې اړیکه نیولې ده. او هغه دا یوه هفته کېږي دي موږ پنځوس متره کیبل و په هوایي و هغه دې بېخه غوڅ کړی وړی دی. په کومه سیمه کې؟ دیوان بېګې کې. ډېره مننه له اړیکې نه. السلام علیکم. بلې اړیکې ته به ځو. بلې السلام علیکم. ما اوسم از وزارت دفاع گپ میزنم، مربوط وزارت دفاع است. ما که امیتا قودای ما را بر ما نمیتا، ما روزی که شامل وظیفه میشیم از ما خو پیسه کم چی نمیشه. پیسه ما ذره ذره دور داده میشه. حال تقاعد بر ما داده شده، اگر تقاعد ما بر ما داده نمیشه اموی کرامی ما را خو بر ما بتا. تقریبا از ماهی بود که ما تقاعد گرفتیم تال اکرامی ها بر ما داده نشده. چرا ایتو میکنن؟ ما نمی دزدین و دستنگر هستیم که گدایی از روی ما نمیشه دیگه، از روی ما نمیشه امی اکرامی ما را خو بر ما بتن. تشکر از تماستان. بله اری کتاب ازو. بله سلام علیکم. چهار داریم سیب بباشون در ارتباط می تقاعد گفتی. ما یکی از جمله متقاعدین هستیم که مدت یک سال میشه تقاعدی ما اجرا نمیشه. امروز و صبح امروز و صبح امروز و صبح ما را فریب میکنه. تشکر از تماستان. هفته روز پنجشنبه ما یکی از مسئولین تقاعد را میخواهیم در برنامه و بر شما پاسخ میتن. بلی اړیکې ته به ځو. بلی السلام علیکم. بلی بله تاسو غږ زه اورم. منو. الو زه یم. د تلویزیون غږ مو کم کړئ. زه یم. مهرباني تاسو غږ زه اورم. بله بله السلام علیکم. ډېره مننه. نو مو له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ تلویزیون غږ مو کم کړئ ګرانه. څنګه دی؟ د تلویزیون غږ مو کم کړئ له موږ سره خبرې وکړئ. بله ډېره مننه. نو مو له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ مهرباني ورور. لمن سره سړی اړیکه نیسئ. د تلویزیون غږ مو کم کړئ تر څو تاسو غږ واورو. بلې اړیکې ته ځو. بلې السلام علیکم. سلام علیکم صاحب، خوب هستید؟ شما جور هست ویبر جمله متقاعدین هستیم. به ارتباط به تقاعد ما همیشه شکایت وجود داره. میبینیم که راستی مثل بازی داده میرن. امروز فردا ده این ماه دیگه هفته همی هیچ مشخص نشد، روشن نشد بر ما. پیشتر اون چیز از شما چیدیم گفتیم که بایومتریک شروع شده. ما خود از بایومتریک هم خبر نداریم. ما واقعیت روز پنجشنبه بر شما مسئولین اداره تقاوت ما در برنامه داریم بر شما پاسخ میتن. تشکر دست خیلی. تشکر شما. بله السلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. نوم و لکم زینه ماری کنیم. بله
بله اړیکې ته ځو. بله السلام علیکم. بله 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 سلام علیکم. ما از عقب سلیم کارمان شما را تهمت میتم. بسیار یک منطقه کثیف و گذشته از او امنیتش کاملا خرابه شد و بچه ها برامده نمیتانه مطلق پولداری ها و یاده اوجه جای گرفته. همیشه همین نولای نل ما دزیمیش از پشت خانه. این به این منطقه من ایسه یک مسئول کسی نیست. یک وکیل داریم که خودش در غم جیب خود و مطایل دزی خود است. دبایی که خواهش میکنیم بیاده جان ما در شهر کابل زندگی میم. یک دفعه در این منطقه شما بیاییم به نام کوچه قنداری یاد میشه که اصلا زندگی انسان در اوجه نید. به خدا یک خیز قوم مقنه ما خجالت میکشه کار طرف تکای کونه مردم های بسیار وشی وشی ببرن هم یاد به منطقه دور دست برشان جای بتا کباری فروش هست ترولا کباری رو برای مردم چی؟ امنیت ما کاملا خراب است. دیره من لاری کنم قدر ملیدون کل استاسی نمانان از دی پای ترشیب پر ما سر ملتیا اکڑا صدای شما استاسی غخ پرونی که تاسی هر اکشن بیکاوی سی اڑی کونی سی تر تو رسیده گیرته سی او پنج شمی پراز با منگا دی تقاوت ریاست مسئولین لزان سر پخ پرون کلرو دی منگا همکار جمشید احمدی با روز تل دمیل تاس سر پخ پرونی که زوب و سی اولاندی دمیت.